अस्सलाम वालेकुम मलगर वेलकम टू मेहरान डिजाइन्स څنګه چې تیر لیکچر کې موږ د فوټوشاپ کې نیو فایل کولول او یو ډاکومېنټ سلیکټ کول او هغه کې بیا د فوټوشاپ چې کوم مین انټرفیس او موږ سټډي کړو. اوس په دې لیکچر کې به موږ ګورو چې فوټوشاپ کې څه دي او دا غي ټول بار دا غي مین مینیو دا غي سب مینیو بلک ډسکس کوو دا غي چې کوم نیویګیشن کیز دي هغه بلک ډسکس کوو. ټول نه اول تاسو څنګه فوټوشاپ کولاو کوي نو ګورئ دا تاسو داسې لوکس درکوي لکه څنګه چې مونږ هغه السټریټر به مونږ هغې کې به مونږ ډیزاینینګ کوو هغې کې به مونږ کار کوو تقریبا د دې لوک د هغې په شان دی او د دې وجه هم دا ده ما تېر لیکچر کې مو ویلي و چې دا هم د اډوبي کمپنۍ سافټویر دی نو دیټس وای چې کوم دی دا دواړه چې کوم دی د هغې څخه لږ ډېر انټرفیس سیم دی. په فوټوشاپ کې له پاسه که تاسو وګورئ څنګه چې په السټریټر کې وو فایل ایجټ ایمیج لیر ټایپ سلیکټ فلټر 3D دې ته مونږ وایو مین مینیو. که تاسو فایل کې وګورئ په دې کې ځان له څه ډیفرنٹ بټنز دي د هغې نه مونږ فایل اوپن کولی شو سیو کولی شو ایکسپورټ کولی شو دغه شان چې کوم دی پرنټینګ کولی شو د هغې فایل دغه شان که ایډیټ بټن کې تاسو وګورئ د هغې نه مونږ فیل سټروک وغیره چې کوم دی کلر سیټینګز پریسیټس وغیره دا مونږ د ایډیټ نه دغه شان د ایمیج کې سب آپشنز دي دغه شان په لیرز کې بیا آپشنز دي دغه شان ټایپ کې دغه شان سلیکټ کې هم دننه خپل څه آپشنز دي ون بای ون به مونږ یو ډسکس کوو. دغه شان فلټر کې څه فلټرز دي 3D فلټرز دي بلر دی بلر ګیلري دا ډسټورټ دی دغه شان لیکویفای پکې یو ټول دی. دې سره سره 3D کې چې کوم دی مونږ سره هلته کې بیا خپل آپشنز دي دغه شان د ویو حوالې سره مونږ سره زوم ان زوم اوټ څنګه کېږي دا آپشنز دي ون بای ون به یو ډسکس کوو. دغه شان موسټ امپورټنټ څنګه چې په السټریټر کې موږ ویلو چې وینډو داسې یو بټن ده چې په دې کې هر هغه آپشن موجود دی کم چې په فوټوشاپ کې دی مطلب دا دی که تاسو نمبرې فوټوشاپ انټرفیس کې څنګه چې مالته ویلو تاسو نه یو څیز ورک شو نو هغه تاسو لیټ سپوز تاسو لیرز اوپن کول غواړئ نو هغه تاسو دې نه اوپن کولی شئ. که تاسو چېرته خپل هسټري کتل غواړئ دې نه کتلی شئ تاسو څه پیراګراف لیکل غواړئ هغې دپاره چې کوم سیټینګ دی موږ دې نه اخلو ون بای ون به یو ډسکس کوو ټیک ده. نو دې بار ته مونږ وایو مین مینیو دې دا چې کوم ټول دا چې کوم مین بار دی دا بره نو دې ټولو ته مونږ په شریکه باندې مین مینیو وایو. په شان دې نه لاندې دا چې کوم دی دې ته مونږ وایو سب مینیو دې ته سب مینیو وایي او دې سره سره که دا ایرو باندې زه کلیک کړم نو تاسو ته ما ویلي و دې ته څه وایي یس اف کورس ټول بار نو دا موږ سره ټول بار دی دا چونکې څنګه چې هلته ټول بار موو کېدو چې دا هم موږ ځان ته موو کولی شو کوم ځای کې تاسو ځان ته ایښودل غواړئ هغه ځای کې ایښودلی شئ او په ټول بار کې به صحیح نو په ټول بار کې ابویس خبره ده چې په دې کې به ټولز وي ټیک ده. داسې که تاسو راشئ په دې کې ښه خبره دا ده چې په دې ټول بار کې چې کوم ټول باندې تاسو د ماوس کیدئ که نه نو د هغې ټول شارټ کی د هغې نوم او د هغې لږ شارټ ډسکرپشن چې کوم دی تاسو ته ښیي او ایون د یو ویډیو ټوټوریل هم تاسو ته ښیي چې ګورئ موو ټول شارټ کی وي ده او it moves a selection or layer او دغه شان چې کوم دی هغه ویډیو ټوټوریل کې هم تاسو ته ښیي نو دا په هر یو لیر کې دا چل دی سوري په هر یو ټول کې دا چل دی چې تاسو پای باندې ماوس کیدئ نو هغه به تاسو ته ښیي هم موږ باید په خپله باندې مې یو ټول بار درته ډسکس کوم پای باندې تاسو به پریکټس کوئ نو دا شو موږ سره ټول بار. دې نه علاوه دې خوا که دې سایډ ته تاسو وګورئ دا دی موږ سره رایټ مینیو په دې کې هم موږ سره څه کلرز دي سویچز دي ګریډینټس وي پیټرنز وي پراپرټیز دي موږ کتل غواړو د څه لیر یا د څه آبجیکټ دغه شان څه ایډجسټمنټس کولی دې علاوه لیرز چینلز پاتس دا موږ ټول د دې نه مینج کوو رایټ مینیو. دا شو موږ سره د مین انټرفیس آف فوټوشاپ چې هغه موږ لږ ډسکس کو. ټولو نه اول اکثر د هلکانو دا شکایت وایي سر وایي ستا زمونږ دا چې کوم لکه اوس لیټ سپوز دلته کې اوس ما سره که زه په دې ټول باندې کلیک کړم په دې کې دننه 3 ټولز دي نو اکثر هلکان وایي سر وایي تاسو ته دلته کې 3 ټولز شو کېږي او وایي موږ ته په دې کې یو شو کېږي یا 2 شو کېږي نو د هغې مین وجه دا ده که نه چې تاسو به داسې چل وکړئ را به شئ د وینډو بټن ته په دې وینډو باندې به کلیک کړئ ټول نه اول په دې کې بیا یو آپشن دی ورک سپیس دا ما تاسو ته په السټریټر کې هم ویلي وو وینډو نه چې کله تاسو ورک سپیس ته راشئ نو د ورک سپیس مطلب دا دی ورک وایي کار ته او سپیس وایي ځي ته مطلب ستاسو د کار هغه ځای په دې فوټوشاپ کې چونکې د پینټینګ دپاره هم کار کېږي څه د موشنز ګرافکس او وغیره 3D داسې موږ چې کوم دی فوټوګرافي حوالې سره پینټینګ حوالې سره موږ په دې کې ښه پوره کار کولی شو که نه نو موږ ځان ته خپل ورک سپیس برابرول غواړو ټیک ده. نو په دې ورک سپیس کې به تاسو چل وکړئ چې تاسو به دا اسینشل سلیکټ کړئ ټیک ده چې تاسو اسینشلز چې کوم دی دا سلیکټ کړئ اکثر د هلکانو د ګرافکس اینډ ویب سلیکټ نو دې وجې نه ورته بیا څه ټولز نه ښکاري ټیک ده. دې په مطلب باندې تاسو په کوم چې ورک سپیس وایي خو تاسو به دا اسینشل سلیکټ کړئ. ورک سپیس مطلب د کار ځای که زه چېرته راشم او دلته کې دا پینټینګ سلیکټ کړم که نه نو ګورئ زما د فوټوشاپ دا انټرفیس به مکمل چینج شي که تاسو وګورئ د هغې سره د هسټري راغله او څه کلرز راغلل لایټ او داسې هماغه ټولز مکمل څه برشز راته دې ځای کې رالل هغه ټولز هر څه زما څه شول چینج شول نو اصل کې دا چې اوس ماله د کوم انوایرمنټ فوټوشاپ راکړو که نه دی ماله اوس د پینټینګ دپاره راکړو ځکه چې زه وینډو ته تللی وم او ما ورک سپیس خپل پینټینګ سلیکټ کړی و ټیک ده.
نو تاسو به ستل کوئ تاسو به ایسنشل سلیکټ کړئ ایسنشلز مطلب دا دی کنه چې موږ چون کې بیسیک د فوټوشاپ د ټولز د کول غواړو نو تاسو ته به هغه ټولز چې کوم دی بیا تاسو ته شو کیږي په ایسنشلز کې نو تاسو به وینډو ته لاړ شئ په وینډو کې به ورک سپیس ته لاړ شئ په ورک سپیس کې به بیا ایسنشلز چې کوم دی دا سلیکټ کړئ نو تاسو او زما انټرفیس چې کوم دی دا به سیم وي نو بیا تاسو زما ویډیو ګورئ او تاسو بیا ښه پوهیږئ ځکه چې تاسو او زما انټرفیس چې کوم دی هغه به صحیح بالکل سیم به وي ٹھیک ده ها دې سره ټول بار ما وې دې نه علاوه که تاسو خیال وکړئ دلته کې چې کوم تاسو د سپین پیج شو کیږي نو دې ته به مونږ څه وې الستریټر کې څوک ویلی شي یس آرټ بورډ به ورته مونږ وې فوټوشاپ کې ورته تاسو آرټ بورډ هم ویلی شئ او دې سره ورته تاسو کینوس هم ویلی شئ نو که څوک ورته کینوس وایي که نه نو هم تاسو به چې تاسو دومره پته وي چې یاره آرټ بورډ ته مونږ کینوس وایو بس تاسو نن سبا څوک کوېسچن وکړي چې کینوس څه ته وایي او بیا ورته تاسو خاندئ او بس یاره دا خو زه نه پېژنم که نه نو دا کینوس او آرټ بورډ چې کوم دی دا یو څیز دی ټیک ده دې پورې کلیر ها نیکسټ چې کوم دی هغه دی موږ سره چیرې موږ په دې کې زومینګ څنګه کوو زومینګ مطلب دا دی چې تاسو به دا لیټ سپوز تاسو څه آبجیکټ ډرا کړی هغه تاسو زوم کول غواړئ نو ټول بار کې لاست کې که تاسو وګورئ دې کې تاسو سره دا زوم ټول هم دی چې د زوم ټول شارټ کی د زد او زوم ان اینڈ آوټ اون ان ایمیج دا د ډسکرپشن دی چې مطلب تاسو که زد باندې پریس کړئ نو به تاسو زوم ټول ته لاړ شئ ټیک ده دې پورې زه رالم زوم ټول ته اوس که تاسو خپل ماوس باندې چې کوم رائټ بټن د هغه کلیک کړئ نو دې سره تاسو څه کوئ زومینګ کیږي وګورئ ښه پوره کافي چې کوم دی هغه زوم شو ښه که تاسو زوم آوټ کوئ نو هم په دقه زوم ټول کې دننه مطلب دا زد به تاسو پریس کړی وي الټ به ورسره ونیسئ چې څنګه زه الټ ونیسم ګورئ هغه ماوس چې کوم پلس آیکان دی به دننه چینج شي هغه ماینس شي اوس که زه کلیک کوم د ماوس رائټ بټن نو هغه به څه کیږي زوم آوټ کیږي ګورئ ورته ټیک شو دې نه علاوه څنګه چې تاسو زوم ټول راواخلئ نو په دې کې تاسو سره یو دوه آپشنز راشي یو چې کوم دی فټ سکرین بل چې کوم دی فیل سکرین که تاسو فټ سکرین باندې کلیک کړئ که نه نو دا ستاسو د آرټ بورډ نه دی دا به بالکل فټ شي ستاسو د سکرین سره نو داسې هم تاسو کله هم کار کوئ نو ځان ته خپل سکرین داسې فټ کوئ د دې وجه به دا پکار دا ده که نه چې تاسو سکرین کله فټ وي تاسو چې سم ډیزاین کوئ نو هغه به تاسو ته بالکل کلیرلی ښکاري او تاسو پوهیږئ چې زه څه ډیزاین کوم ټیک ده نو نه به ډېر زوم کوئ نه به ډېر زوم آوټ کوئ کوشش کوئ چې د فټ سکرین کې به انشاءالله موږ هم کار کوو تاسو هم یاد ساتئ ټیک ده دا شو موږ سره زومینګ چې زومینګ څنګه کیږي ټیک ده دغه شان لکه تاسو به وګورئ په السټریټر کې هم د زوم ټول چې کوم و د هغې شارټ کی زد وه نو تاسو ته ما د مخکې ویډیو کې دا ویلي چې دا دواړه د یوې کمپنۍ سافټویرز دي نو د دې شارټ کیز هم تقریبا چې سیم دي ټیک ده کوم شارټ کیز به چې هلته هغه کار کوو هغه دلته کې هم هغه کار کوي ٹھیک ده زوم ټول داسې کیږي دې نه علاوه نیکسټ موږ سره راځي هینډ ټول یس تاسو ته به یاد وي هینډ ټول تاسو راواخلئ دې هینډ ټول باندې تاسو څه کولی شئ د آرټ بورډ موو کولی شئ خپل لکه زما هینډ ټول راواخیستو د هینډ ټول شارټ کی سره اچ او که تاسو خپل ماوس باندې دا رائټ بټن داسې ونیسئ نو ګورئ تاسو دا موو کولی شئ د یو ځای نه بل ځای ته چې کوم دی هغه ښه په اسانتیا سره د آرټ بورډ موو کولی شئ وړی راوړی شئ ټیک ده دا و موږ سره د فوټوشاپ حوالې سره یو څو خبرې چې هغه موږ وکړه چې په دې کې تاسو مین مینیو وپېژنده سب مینیو وپېژنده ورک سپیس یې وپېژندو ټول بار یې وپېژندو نیکسټ ویډیو نه مخکې زه به نیکسټ ویډیو دې ورپسې اپلوډ کوم د هغې نه مخکې پکار ده چې تاسو یو اساینمنټ وکړئ او اساینمنټ ستاسو دا دی چې تاسو په دې ټول بار کې چې کوم ټولز دي که نه هغه ټولز شارټ کیز او د هغې نیمز چې کوم دي پکار ده چې تاسو ته یاد وي ون بای ون یو ټول وګورئ او هغې نیمز یاد کړئ ټولز ورته زه ډسکس کوم خو صرف دا نیم یاد کړئ او شارټ کیز لازمي دي کله چې بیا موږ فرست کار کوو نو لکه بیا هغې لپاره شارټ کیز پکار ده چې تاسو ته د هغې شارټ کیز یاد وي ټیک ده امید دی په دې لیکچر باندې به ډېر ښه پوه شوي که نه یې پوه شوي نو تاسو بالکل خپل کوېسچنز چې کوم دي هغه کامنټس کې ولیکئ او په هغې باندې به موږ بیا ون بای ون ډسکشن کوو تھینک یو سو مچ